دو رکعت د سحر سنت دا دنیا نه په دنیا کې چې څه دي د ټولو نه بهتر دي. محققین و علما را دې معنام دا کوي چې تا ته ټوله دنیا میلاو شو په دې ټوله دنیا کې چې څه دي هغه ته غونډ میلاو شو. مالونه دي، سیبا جیدادونه دي، ګاړي دي، خواهشات لذتونه وغیره دا تا ته میلاو شو که نه؟ وایي په دې دومره مه خوشحالېږه څومره چې په دې دو رکعته د سنت د سحر باندې خوشحاله شي، دا تا دپاره بهتر دي د هر څه نه. هر کله چې دوه رکعته د سحر دا سنت دومره بهتر دي، نافرض به څومره ثواب لري. او چې سړی وکړي که نه، خو افسوس او صدا افسوس، نن د سحر مانځه ته یا د ماسوتنو د لمونځونو ته خلک هغه تیارېږي نه، دا خلکو ته داسې بې فایدې غوندې عمل معلومیږي. حال دا دی چې مونځ زموږ د دین یو عظیم رکن دی او دا د دین ستن ده، لیکن خلک خاص کر د ژمي په دې موسم کې، د یخنۍ په دې موسم کې هم او د ګرمۍ په موسم کې ځان لبانی ګوري، د یخنۍ په موسم کې ځان لبانی ګوري. سحر مانځه کا څوک رانی شي ته تپوس کی، یار جی تاسو سحر مانځه کې نه وی ولې نه وی جی؟ هغه وی یار جی سخت یخنۍ وه، اودس مې نشو کولی، طاقت مې نشو لرلی، ګرمي به نه میلاوېدلې. کله وی خوب راباندې غالب و، یخنۍ ډېره زیات و، راتلی نه شومه، بدن مې درد کاو، هزار پانی به د هغې دپاره ګوري. لیکن د الله د دین په مقابل کې که چېرته د مری په سفر باندې ځي، هلته خپل ځان قرباني کوي او خپل ځان هغه هلته هلاکوي او تباه کوي. د واورو په هغه طوفان کې خپل ځان ورار تئ، چکر لګئ، بیا نه یخنۍ شته دی، بیا نه تکلیف شته دی، بیا نه مشقت شته دی. صرف او صرف زما د الله دین دی چې هغه خلکو ته سپک معلومیږي. بیا هزار پانی دي او د مری په چکر باندې چې ځي هلته چې ځان تباه کوي، بیا خیر خیرت دی جی. د مری دغه راغلی تاسو څه کړی؟ دومره کسان مړه شو، دومره کسان مړه شو، پکې ماشومان هم د ځان سره مړه کړي. زما خو ناویل ویل ټیک د مونږ پې خپه یو، خو کار دې سره ستا کار دې څه دی چې په واورو کې ته چکرې لګې او بیا ورته خفه ته لګېدلې هم دا چې طوفان د واورې را روان دی، بیا ته څه لځې هلته چکر لا؟ او که د سحر مانځله شي بیا خو دې ملا ماتئ، بیګا مانځله دې ملا ماتئ او د مری چکر ته ستا ملا نه ماته، خو پته لګي چې تا ته دین سپک معلومیږي، تا ته دین لاندې معلومیږي، تا ته خپل خواهشات اوچت معلومیږي، ځکه خو ته تلی په واورو کې ځان حراکې ته هم د الله سه مخامخ کېږي هلته. دا زمونږ د نوجوان نسل د هغې مزاج او فطرت جوړ شوی دی چې مسجد ته راتګ دی ته داسې لکه جیل خانې ته چې ورځو مونږه، یا دلته څوک وهي او ټکۍ مونږه ته، یا څوک هم لوټ کوي. نن مسجد خلکو ته د ډاکې سې معلومیږي، د غلا سې ورته معلومیږي، هلته د جیل خانې سې ورته معلومیږي. خلکو ته نن دا مزاج جوړ شوی دی په مسجد کې.